الله الرحمن الرحیم ویلکم ټو مای یوټیوب چینل وائی ایم ایس لرنرز د خیبر پختونخوا ٹیکسٹ بک بورڈ پشاور اردو جماعت دوم ٹیسٹ ایڈیشن نصاب 2020 کے مطابق د سیکنڈ کلاس سٹوډنټانو السلام علیکم. تاسو ته د اردو په کلاس کې حاضر یو. مونږه بدی اردو کې تقریبا 15 سبقونه ویلو. راځي چې نن لیسن نمبر 16 تاسو له درکو 14 نمبر سبق 14 نمبر سبق ته راځو. امپورټنت سبق دی، پیج نمبر 103 دی او سبق نمبر 16 دی. دا غینوم دی علامه محمد اقبال. صحیح ده، ډیر مزدار سبق دی. ګوره علامه محمد اقبال رحمت الله علیه دا زمونږه عظیم شاعر وو. صحیح ده، د پاکستان جوړېدو کې د دوی ډیر غټه لاس او د دوی پکې ډیر مین کردار وو. صحیح ده، نو د چې کوم دو قومي نظریه وا قائد اعظم رحمت الله علیه هغه بیا بعد کې رښتیا کړله، مطلب پاکستانی آزاد کړلو. دا د دوی هغه نظریه وا، د دوی خیال وو چې یو مسلمان او هندو په یو ملک یو ځای نشي اوسېدلی، ځکه چې د دوی چې کوم رسم او رواج دي، د دوی چې کوم مذهب دی دا جدا جدا دي. نو د دوی په منځ کې جګړې راتلی شي، لانجې راتلی شي. نو د دوی چې کوم دغه یو خیالو د دوی چې کوم یو دغه نظریه وا، هغه دغه و چې دوی دی جدا یو ځان له ملک شي، ځان له وطن دي شي. نو دغه خبره د دوی د خیال د نظریه د قائد اعظم رښتیا کړل شو. ٹھیک ده، نو علامه محمد اقبال د زمونږ یو عظیم رهنما او عظیم شاعر او دته شاعر مشرق هم ویل شي. ٹھیک ده، دلته وی ګوره سنانه کا سبق د دې څه مطلب دی؟ د دې مطلب دا دی چې دا د اورولو سبق دی. لکه په دې سبق کې ایکسرسایز مشق نشته، کوېسچن انسر نشته، سمپل سبق دی. صحیح ده، ذکر ته سنانه کا سبق. او بل دا مطلب سنانه کا سبق څه ته وي؟ زی تاسو ته وایم، تاسو ورته وګیږئ، تاسو په ځان پویوي او اوروي. صحیح ده، تاسو یې اوري، نو دې ته وی سنانه کا سبق. ٹھیک شو، نو سوچے اور بتائے، سوچو کوئی منگتو ہوا ہے. گورا یہ تصویر کس کی ہے؟ علامہ محمد اقبال رحمت اللہ علیہ کی تصویر دکھا کر پوچھے. وای دا تصویر د چا دی؟ ګوره تصویر راکړی وای دا تصویر د چا دی؟ تاسو دې بره پکچر کې ګورئ، دا هم د علامه محمد اقبال پکچر دی. ٹھیک شو، دا تصویر وای د چا دی؟ او د علامه اقبال تصویر ته تاسو خای او دوی نه تاسو کوي چې ماشومان سټوډنټان دا هغه وپیژني. صحیح ده، خپل عظیم رهنما خپل شاعر مشرق دا وپیژني. ٹھیک ده، بل وی علامہ محمد اقبال کی بچوں کے لیے مشہور دعا بتائے. علامہ محمد اقبال د ماشومانو لپاره چې کوم مشهور دعا وا هغه تاسو وایي. نو کومه دعا وا ګوره تاسو ډیلی استعمالوي، تاسو ډیلی هغه اوري. تاسو به کتلی وي په خپل سکول کې چې کله اسمبلی کې دغه دعا وایي. کومه دعا ده ماشومانو سټوډنټانو؟ تاسو له درځي کو نه دا دعا ده کنه. ګوره موږ په اسمبلی کې وایو کنه سحر کې چې لپ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع صورت کے خدایا میری. دا دعا ده. نو دا د ماشومانو اخیسته دعا ده. نو دا تاسو سو کوي دغه دعا یادولې شي، بیا په اسمبلی کې ویلې شي. دا مشهور راځو سبق طرف ته. ګوره آج 9 نومبر ہے علامہ محمد اقبال رحمت اللہ علیہ کی پیدائش کا دن. وای نن 9 نومبر دی د علامہ محمد اقبال د پیدائش دن. صحیح ده، علامہ محمد اقبال کله پیدا شوی؟ 9 نومبر 1877 عیسوی کو سیالکوٹ میں پیدا ہوئے. ٹھیک شو، بیا وی ګوره دادا جان نے بچوں سے کہا आओ बच्चों आज हम علامہ محمد اقبال رحمت اللہ علیہ کے بارے میں بات کرتے ہیں. دادا جان خپل ماشومانو ته ویلو. صحیح ده، چې راځي ماشومانو، راځي بچو، مونږ نن د علامہ محمد اقبال باره کې خبرې کوو. صحیح ده، کمال اور سائمہ دادا جان کے پاس آ کر بیٹھ گئے. کمال او سائمہ پکچر کې تاسو کتلی شي. ګوره دا دادا جان دی، دا کمال دی، دا سائمہ دی، دا زوی دی، دا لور دی او دا پلار دی. صحیح ده، بدی لیسن کې بدی سبق کې دغه درې کریکٹر شامل دي. ٹھیک شو، نو کمال اور سائمہ دادا جان خواصرال اغسر کی ناست. سوئی دادا جان علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے شاعر تھے اور تو علامہ محمد اقبال ډیر غټ شاعر ہو. آپ نے بچوں کے لیے بہت اچھی نظمیں لکھی ہے او دوی چې ماشومانو د پاره ډیر خسته نظمونه لیکلي دي. کیا آپ نے ان کی کوئی نظم پڑھی ہے؟ کوئی آیا تاسو داغوی کم داسی او نظم تاسو پڑھاو کړی دی؟ کمال سوئی دادا جان ہم نے اپنی کتاب میں علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی نظم ہمدردی پڑھی ہے. کمال والا جواب ورکړي خپل پلار لچ دادا جان مونږه په خپل کتاب کې د علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ یو نظم ہمدردی هغه ویلې دی. ٹھیک ده، دادا جان سوئی یہ بہت اچھی نظم ہے، دا ډیر ښه نظم دی. ذرا بتائے کہ اس نظم میں علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے کیا بات کہی ہے؟ زته لګ ماته وایا چې په دې نظم کې علامہ محمد اقبال څه خبره کړې ده. کمال والا بیا جواب ورکړي اس نظم میں ایک بلبل اور جگنو کا قصہ ہے. په دې نظم کې یو د بلبل او یو د جگنو کیسه ده. بلبل مین بټرفلای تیتلی چې ورته وایو. صحیح ده، او بل جگنو به تاسو کتلې موږ چې ورته پښتو کې دا ورکه وایو. صحیح ده کنه، دا د شپې چې ګرځي دي نیرونو میرونو غاړو ته یا پټو کې کنه، نو هغه رڼا غوندې کوي، لایټ پکې لګېدلې وي، دي ته جگنو وایي. ٹھیک شو، نو په دې نظم کې د بلبل او د جگنو کیسه ده. ایک بلبل کو گھر پہنچنے میں دیر ہو گئی. یو بلبل مطلب یو بټرفلای ته گھر خپل کور رسیدلو ته چې تلان نا وخت شو. صحیح ده، رات کا اندھیرا
پیلنے لگا اور مطلب شپہ پیرالا دشپی تیارہ پیرالا خورش ہوا بلبل اداس ہو کر سوچنے لگا کہ اس اندھیرے میں وہ اپنا گھونسلہ کیسے تلاش کرے گا. نو اگر بلبل خفش ہو داسی اداس شو چې زبا بدی تیارہ کی خپل گھونسلہ خپل جال سنگ تلاش کوما. اس مشکل وقت میں ایک جگنو نے بلبل کی مدد کی اور اسے اپنی روشنی میں اس کے گھونسلے تک پہنچا آیا. صحیح ده. او بدی مشکل وقت کې د جگنو د بلبل مدد وکړو او د خپل چې کوم د خورنا کې کنه د کې هغه لایټ لګیدلې وي نو د خپل رڼا په وجه د خپل گھونسلے ته ورسول. ٹھیک ده کنه. بیا دادا جان سے جی بیٹا اس نظم میں علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ ہمیں بتاتے ہیں کہ دنیا میں وہی لوگ اچھے ہیں جو مصیبت کے وقت دوسروں کے کام آتے ہیں. صحیح ده. او دادا جان بیا مشمان توي خپل دوی توي سوي چې بالکل دا نظم کې علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ وای فرمایي چې په دنیا کې هغه خلک خدي چې څوک د بل یو مصیبت کې پکار راشي مطلب هغه سره د مشکل وخت کې مصیبت وخت کې هغه سره لاس واړي. صحیح ده کنه. دا هغه سره هیلپ وکینو هغه یو ښه انسان دی هغه یو ښه خلک دی. ٹھیک ده. فرماتے ہیں سے فرمائی گورا ہے لوگ وہی جہاں میں اچھے آتے ہیں جو کا دوسروں کے. صحیح ده کنه. مطلب هغه خلک خدي بدی دنیا کې چې څوک د چا پکار راځي د مشکل وخت کې. دا یو شعر ویلے دی. ٹھیک شو. ٹھہرے اور بتائے بلبل اور جگنو کا قصہ کس نظم میں بیان ہوا ہے. بلبل او جگنو قصہ په کوم نظم کې بیان شوی دا نو جواب لیکل شي چې بلبل اور جگنو کا قصہ علامہ محمد اقبال کی نظم ہمدردی میں بیان ہوا ہے. صحیح ده. په علامہ محمد اقبال چې کوم نظم دی ہمدردی پاغي کې د بلبل او جگنو قصہ بیان شوی ده. دا شو رازو نیکسٹ پیج طرف ته پیج نمبر 104 طرف ته راشي ورپسې سوی سایما د دې خور د کمال سایما وی دادا جان ہماری کتاب میں علامہ محمد اقبال کی نظم پہاڑ اور گلہری ہے. دادا جان زمون په کتاب کې د علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نظم پہاڑ اور گلہری آغا دے. دادا جان وی واہ یہ تو بہت دلچسپ نظم ہے. اس نظم میں علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے پہاڑ اور گلہری کا قصہ بیان کیا ہے. سائمہ بیٹی وہ قصہ تو سنائے ذرا. صحیح ده. دادا جان تو بالکل دا خوري خسته خبره ده انټرېسټینګ خبره ده انټرېسټینګ نظم دی بالکل چې بدی نظم کې علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ پہاڑ او گلہری قصہ کړي دا غي بیان کړي دا. سائمہ بیٹی بالکل دا خو لګ ماته سناو کماته لګ وایا. سائمہ وہی ایک پہاڑ گلہری سے کہتا تھا کہ تم ایک چھوٹے سے اور معمولی جانور ہو. وہی یو پہاڑ گلہری ته وہی چې ته یو پورکوټه او یو معمولی جناوري. صحیح ده. پہاڑ غړته وہی گلہری هغه خسته سي اوار غوندي لکوي په دیوالونو ونه باندې ګرځي کنه دغه ته گلہری وہی. صحیح ده. او جبکہ میں بڑا اور شاندار پہاڑ ہوں. صحیح ده. وای زه ته صحیح ته یو وړوکی او معمولی جناوري پہاڑ گلہری ته وای او زه ډیر غټ او یو شاندار پہاڑ یم. صحیح ده کنه. اس پر گلہری اسے جواب دیتی ہے او بدی باندې گلہری پہاڑ نے جواب ورکړي کہ خیر میں چھوٹی ہی صحیح لیکن تم ذرا یہ چالیا ہی توڑ کر دکھا دو. صحیح ده کنه. وای گلہری والا جواب ورکړي چې زه وړوکی هم صحیح وړوکی هم ټیک دی خو ته سو کا ته دا چالیا لګمات کر ماته وخایا. صحیح ده. مطلب دا چالیا وای تسکا دا لګمات کما ته خایا ځکه هغه خو زناور خو نه دی کنه یا. صحیح ده. هغه یو غر دی یو کانه دی یو کمر دی. ٹھیک ده. نو هغه بسنګ خبرې کوي یا بسنګ خوځيږي را خوځيږي. نو ګلهري خو زناور دی هغه ساخلی هغه خبرې کوي. صحیح ده. هغه خو لګیا دی هغه سیس کوي خو غر خو نه دی هغه په ځای ولاړ وي هغه په ځای پروت وي په ځای لګیدلی وي هغه یو سیزم نشي کولای. ٹھیک ده. نو ګوره دا ورته ویلي دادا جان وی جی بیٹی گلہری پہاڑ کا خوب مقابلہ کرتی ہے. وی بالکل بیٹی گلہری چې د پہاڑ خوب مقابلہ کوي. پہاڑ اس کے سامنے خاموش ہو جاتا ہے اور پہاڑ داغه مختا سکیږي خاموش کیږي. اس نظم میں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بھی نصیحت کی ہے اور بدی نظم کی علامہ محمد اقبال دا نصیحت ہم کڑے دے سوئی نہیں ہے چیز نکمی کوئی زمانے میں کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں. ٹھیک ده. مطلب یو چیز هم نکمی نه دی بی کمزور نه دی په یو زمانه کې. ٹھیک ده. او کم چیز او د الله په قدرت کې یو چیز هم لکه برا نه دی بد نه دی لکه د هر چیز خپل زیر. صحیح ده کنه. دا یو شعر ویلے دے. کمال دادا جان ایک سوال ہے کہ پہاڑ اتنا بڑا تھا پھر وہ ایک چھوٹی سی گلہری کے سامنے کیسے خاموش ہو گیا. کمال دلته کوېسچن کړی دی خسته غوندي چې دادا جان یو سوال دی چې پہاڑ خو دومره غټو او دا څنګه د یو معمولی اینیملز د گلہری مخې ته خاموش شو. صحیح ده. دادا جان له جواب ورکړي بیٹا تم نے بہت اچھا سوال کیا. پہاڑ بڑا ہے مگر حرکت نہیں کر سکتا. وہی بیٹا تا ډیر خسته کوېسچن وکړو. پہاڑ غټ دی خو حرکت نشي کولای. گلہری چھوٹی ہے مگر حرکت کر سکتی ہے. گلہری والا ده لیکن حرکت کولی شي. اینیملز دے حرکت کرنے والی چیز ساکن چیز سے بازی لے جاتی ہے اور حرکت والا چیز د چې کوم په ځای باندې ولاړ وي ساکن وي هغه د هغې نه ګټلی شي. صحیح ده کنه. هغه ته بازی وړي. علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی شاعری کا پیغام یہی ہے کہ حرکت میں برکت ہوتی ہے. حرکت محنت اور عمل کرنے والے ہی ترقی کرتے ہیں دوسروں سے آگے نکل جاتے ہیں. صحیح ده. او د علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ په شاعری کې دا پیغام دی چې حرکت
کی برکت ته. صحیح ده. حرکت، مهنت او عمل دا سيزونه چې څوک کوي دی باندې عمل کوي، مطلب دا خلک به ترقی کوي او دا به د نورو خلکو نه مخکې کیږي، وړاندې بزي. ٹھیک شو. کمال. दादा जान हमारी उस्तानी ने हमें बताया कि अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने हमें पाकिस्तान बनाने की राह बताई थी. दादा जान वही मोंगता खपल मिस खपल उस्तानी वेलियो چې अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह د पाकिस्तान په جوړېدو کې دغه راه مونږ ته ښودلې ده. صحیح ده کنه. पाकिस्तान बनाने की د جوړېدو دغه لارې مونږ ته ښودلې ده. दादा जान आपकी उस्तानी ने दुरुस्त बताया, हम मुसलमान غلام थे. दादा जान ول جواب ورکړي چې بالکل ستا उस्तानी تاسو ته صحیح ویلي دي، صحیح جواب یې درکړی دی، ځکه چې مسلمانان مخکې وي غلامانو، بیا بعد کې دغه غلامۍ نه آزاد شو. علامه محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے مسلمانوں کو آزادی کی تعلیم دی. علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے مسلمانانو لا یو آزادی تعلیم ورکړی دی. مسلمانوں نے علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی باتوں پر عمل کیا اور مسلمانانو د علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ پر خبروں باندې عمل وکړو، اپنے لیے پیارا وطن پاکستان بنا لیا. اس لیے ہم علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو اپنا قومی شاعر کہتے ہیں. سید د خپل ځان لپاره یو خپل خوږ وطن پاکستانی جوړ کړو او د دې وجې موږ علامہ محمد اقبال ته خپل قومی شاعر هم ویلې شو. سیدا ذکر ہو اگر تخبل قومی شاعر وایو. بچوں نے دادا جان کا شکریہ ادا کیا جنہوں نے علامہ محمد اقبال کے بارے میں اتنی اچھی باتیں بتائی. ماشومانو د خپل دادا جان شکریہ ادا کړه ځکه چې څنګه لکه خپل بچو ته د علامہ محمد اقبال باره کې خسته خسته خبرې وکړلې. ٹھیک شو. دا وشو. نو ایکچولی ګوره دا نظم دا د علامه اقبال رحمت الله علیه باره کې و چې دغه کې درې کریکټرو، کمال، دادا جانو، کمال او سایما وا. ٹھیک شو. نو کمال او سایما کوېسچن کوي، دادا جان ول جواب ورکوي. نو دا د علامه اقبال رحمت الله علیه په یو هغه کریکټر د علامه اقبال رحمت الله علیه هغه باندې دا سبق لیکل شوی. ٹھیک ده. دا کمپلیٹ شو دیجیے پوری. ٹھہرے اور بتائے پہاڑ اور گلہری نظم کا پیغام کیا ہے. سیدہ پہاڑ اور گلہری نظم پیغام سره دی جواب دا دی ګوره لیکل شي. نظم پہاڑ اور گلہری کا پیغام یہ ہے کہ حرکت میں برکت ہوتی ہے. دا نظم پہاڑ اور گلہری پیغام دار ہے حرکت میں برکت ہوتی ہے، حرکت کی برکت تے. حرکت، محنت اور عمل کرنے والے ہی ترقی کرتے ہیں، وہی دوسروں سے آگے نکل جاتے ہیں. حرکت جسو کئی مطلب حرکت والا، محنت اور عمل والا هغه بس کیږي مخ کی ترقی وکي او هغه نور نو مخ کی کیږي وړاندې بزي. اور اس نظم میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ کوئی بھی چیز نے کمی نہیں ہوتی. اور دې نظم کې دا هم ویلي دي چې هر یو چیز مطلب کمزور نه دی، نه کمی نه دی، وہ جتنی بھی چھوٹی ہو هغه چې هر څومره وړوکی وي. اور بنانے والے نے دنیا میں کوئی بھی چیز بے مقصد نہیں بنائی او بنانے والے صدا الله تعالی مطلب د دنیا کې هر یو چیز به مقصد نه دی جوړ کړی، د هر یو چیز خپل ویلیو د مقصد دی. ٹھیک ده کنه. دا جواب شو. نیکسٹ وی سمجھے اور بتائے. ګوره یو کوېسچن را کړی دي شارټ. پہلے کوېسچن کې ګوره علامه محمد اقبال کی تاریخ پیدائش کیا ہے. سید علامه محمد اقبال وی تاریخ پیدائش څه دی. نو د دې انسر کاپی کې باندې لیکل دی دلته. دا وګورئ. علامہ محمد اقبال 9 نومبر 1877 عیسوی کو سیالکوٹ میں پیدا ہوئے. علامہ محمد اقبال 9 نومبر 1877 عیسوی کو سیالکوٹ کی پیدائش ہوئی. ٹھیک ده. دویم سوال کې ګوره وتا علامہ محمد اقبال کی کسی مشہور نظم کا نام بتائیے. یو مشہور نظم موږ ته وایي د علامہ محمد اقبال. جواب دا دی موجود دی. علامہ محمد اقبال کی ساری نظمیں مشہور ہے، ان میں ایک ہے جن کا نام ہے جواب شکوہ. صحیح ده. علامہ محمد اقبال ټول نظمونه مشهور دي او بدی کې یو د هغې نوم دی جواب شکوہ. تاسو لیکلی شي، بلکې تاسو درځي هغه هم لیکلی شي. نیکسٹ پہ وہی ګوره دریم سوال. جگنو نے بلبل کی کس طرح مدد کی. جگنو د بلبل څنګه مدد وکړو. جواب موجود دی. دا دی چې جگنو نے بلبل کی اس طرح مدد کی کہ جگنو نے اندھیرے میں بلبل کو اپنی روشنی میں گھونسلے تک پہنچایا. صحیح ده. دغه شان مدد وکړو چې هغه په دغه تیاره کې په خپل رڼا باندې هغه خپل گھونسلې لا ورسول. دا مو شو. نیکسٹ راځي ګوره گلهری پہاڑ سے کیسے بازی لے گئی. گلہری د پہاڑ نہ څنګه لکه وګټل هغه لوبه. گلہری نے پہاڑ سے چالیا توڑنے کا کہا تو پہاڑ خاموش ہو گیا کیونکہ پہاڑ حرکت نہیں کر سکتا تھا، اس لیے وہ چالیا بھی نہیں توڑ سکتا. اس طرح گلہری وہ پہاڑ سے بازی لے گئی. صحیح ده. گلہری پہاڑ ته ویل چې دغه چالیا دا څنګه مات کنو هغه خاموش شو کیونکہ پہاڑ حرکت نه کوي، هغه خاموش شو، هغه حرکت نشو کولای. د دې وجې هغه چالیا هم مات نه کړه. نو دی په وجه گلہری پہاڑ نه بازی لے گئی، مطلب هغه نه لوبه دغه سیزي ته وګټلو. ٹھیک شو. دا مو شو. نیکسٹ سوال وی علامہ محمد اقبال کی شاعری سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے. علامہ محمد اقبال شاعری نے مختصر سبق ملاوی گی. دی جواب تاسو لیکلی شي. سلورم نمبر. علامہ محمد اقبال کی شاعری سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ حرکت میں برکت ہوتی ہے، حرکت، محنت اور عمل کرنے والے ہی دنیا میں ترقی پاتے ہیں. علامہ محمد اقبال شاعری نے مختصر سبق ملاوی گی چې په حرکت کی برکت ته، حرکت، محنت اور عمل کرنے والا دنیا کی ترقی کوي مخکې. ٹھیک شو. دین علاوه علامہ محمد اقبال په شاعری کې نوجوانانو لپاره پیغام دی چې نوجوانان دي ځان وپیژني، هغه دي ځان په خپل مخکې بوزي، ځکه چې نوجوان کې ډیر کوالټیز موجود دي. ٹھیک ده کنه. نو هغه په کار دي چې ځان وپیژني او په خپل ځان یو عظیم رهنما جوړ کی د خپل وطن لپاره. ٹھیک ده.
नेक्स्ट क्वेश्चन के हम अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह को अपना कौमी शायर क्यों कहते हैं वही मंगा अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह तखफल कौमी शायर वली वायु जवाब मौजूद है कि अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने हमें पाकिस्तान बनाने की राह बताई आज़ादी की तालीम दी सोए हुए मुसलमानों को जगाया अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह मुक्तद पाकिस्तान जोड़ोल मतलब लारे रातो खुदा द आज़ादी तालीमी रा कड़े और कम खलक चूदो मुसलमानान अगैर पास अवल द खूब ना दगा खूबुन नहीं रा बेदार कलल ठीक शो दा जवाब दे दा जमु यो अजीम लीडर अल्लामा मोहम्मद इकबाल शायर मशरिक हम वर्ते वेले शी दा लेसन दे पूरे कंप्लीट शो खत्म शो जका हो वर्ते वेले चीज सुनाने का सबक बदी के एक्सरसाइज क्वेश्चन आंसर मौजूद नहीं ठीक शो नो दा कंप्लीट शो मित्र तासो बदी पूछी हुई नेक्स्ट वीडियो की बता सुला पेज नंबर 105 दा बता सुला दरको सबक नंबर 17 केले आंख मचूदी सही दा सबक बता सुला डिलीवर को जमंग वीडियो कंप्लीट शो कुछ वीडियो को खशी हुई चैनल दा सरा लाइक कई सब्सक्राइब कई और शेयर कई नेक्स्ट वीडियो की मुलाकात को थैंक्स फॉर वाचिंग अल्लाह हाफिज